بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو، په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته د اپیس پروګرامونو د رجسټریشن طریقه وښیم. کله چې موږ او تاسو نوی اپیس پروګرامونه انسټال کړو نو هغه رجسټر نه وي. د دې د رجسټریشن لپاره تاسو کولی شئ چې دغه KMS اټو په نوم سره یو سافټویر دی، د دې سافټویر څخه استفاده وکړئ. دغه سافټویر تاسو د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کړئ، تقریبا 18 MB سایز لري. د هغې څخه وروسته دلته ډبل کلیک وکړئ، بیا دلته بیا KMS پیکو یا KMS اټو په نوم سره دواړه یو شی دی، بیا به ډبل کلیک وکړئ. دلته بیا د KMS پیکو په نوم سره کوم سافټویر چې دی دې به کلیک وکړئ. نو دا ستاسو نه پاسورډ غواړي. کله چې دغه سافټویر ډاونلوډ کوئ هغه وخت کې په هغې ویبسایټ کې هغه پاسورډ چیک کړئ چې دغه پاسورډ صحیح دی او که نه، یا هغه پاسورډ پیدا کړئ. کیدای شي دلته یو پاسورډ وي، هلته بل پاسورډ وي. نو دا به اوکې کړئ، میسیج درکوي، دا به یس کړئ. دې نه وروسته به لږ دا ځای کې منتظر شئ. اپلاینګ رجسټري پاچ، یعنې دغه کوم انسټالیشن چې دی دغه ترسره کیږي او د هغې څخه وروسته به د موږ اپیس پروګرامونه رجسټر شي یا اکټیویټ بشي. نو دې ته لږ منتظر کیږو. دا به نیکسټ کوئ. دې نه وروسته به دغه چې کلمه ولګوئ، دا به بیا نیکسټ کوئ، نیکسټ، بیا نیکسټ. منتظر بشئ تر څو دغه انسټال شي. نو دغه د انسټالیشن وشو. دلته موږ ته وایي چې پریس اینی کې یوه بټن به پریس کړو، دغه رجسټریشن به ترسره شي. راځو دا کلوز کوو، دغه وینډوز هم کلوز کوو. دې څخه وروسته راځو دلته یو پروګرام خلاصوو، یا وینورډ یا فرض کړئ پاورپاینټ، هر پروګرام چې وي تاسو یو پروګرام خلاص کړئ او چیک کړئ چې آیا اپیس پروګرامونه اکټیویټ شوي دي او که نه. بلینک ډاکومنټ باندې کلیک وکړئ، بیا راشئ دلته فایل ته او لاندې اکاونټ ته راشئ. نو ملګرو دغه دی پروډکټ اکټیویټډ، د موږ کوم اپیس پروګرامونه چې دي هغه اکټیویټ شول. نو په دغه طریقه تاسو کولی شئ چې مایکروسافټ اپیس پروګرامونه په خپل کمپیوټر کې اکټیویټ کړئ او د بار بار میسیجونو نه ځان خلاص کړئ.